بسم الله الرحمن الرحیم. نن نه زموږ کوم ټاپک چې دی هغه دی آینایزیشن انرژي. دینه مخکې مونږه کلاس په سمه غوښتل وو چې اټامیک ریډیوس څه ته وایي. ټیک شو. بیا نیوکلیر یا اټامیک ریډیای څه ته وایي. هغه بیا مونږ ویلو چې کوولنت ریډیوس څه ته وایي یا میټالیک ریډیوس څه ته وایي او ایونیک ریډیوس څه ته وایي. ټیک ده. نن نه سره دی ionization energy. Ionization energy موږ وایو the minimum amount of energy required to remove outermost electron from an atom. Ionization energy سره هغه minimum amount of energy ده چې هغه موږ یو اټم لور کو او د هغې د وجه نه د اټم نه کوم outermost electron چې هغه څه شي هغه ریموو شي. اوس دغه انرژي چې کوم انرژي موږ د اټم نه ورکړه او د اټم د outermost electron څخه دا ریموو کړو دی انرژي د موږ څه وایو دې ته موږ وایو ionization energy. څه ته وایو؟ ionization energy. اوس که تاسو یو لکه فرض کړئ زما سره دا یو اټم دی ټیک ده دا یو شل دی دا بل شل دی او دا په دې منځ کې دا سره دا نیوکلیس دی او په دې کې زما سره الکترون دی. زه ولګم دا الکترون چې کوم دی فرض کړه در لپاره آینایزیشن انرژي زما سره برابر ده د 400 کیلو جول. د څومره؟ 400 کیلو جول فار مول. د په څومره انرژي باندې اټم نوځي د شل نوځي 400 کیلو جول فار مول انرژي زه دې ورکم دا الکترون په دې اټم نه وځي. خو که چېرته ما دله انرژي سیوا ورکړه څومره مې ورکړه 450 کیلو جول فار مول مې ورکړه. نو اوس په دې 400 انرژي چې کوم دا 400 کیلو جول فار مول انرژي دا به یو شي چې د دې شیل نه الکترون څه کی وباسي او باقایا کوم دا 50 کیلو جول پر مول انرژي چې پاتې شو دا به کنورټ شي کاینټیک انرژي. څه ده؟ کاینټیک انرژي. او دا کاینټیک انرژي د وجه نه الکترون موشن شروع کی او د اټم نمبر ډیر لري لاړ شي. ټیک ده. اوس زموږ سره دوه قسمه آینایزیشن انرژي دي. یو ته موږ وایو فرست آینایزیشن انرژي بل ته موږ وایو سیکنډ آینایزیشن انرژي. فرست آینایزیشن انرژي به هغه انرژي وي چې هغه کله موږ یو اټم نه ورکړو د اټم نه صرف اولنی الکترون راشي. څومره؟ اولنی الکترون راوشي. لکه تاسو ګورئ دلته زما سره یا زره سوډیم وګورم. سوډیم کې اوټر موشن کې 11 الکترون دي. څومره؟ 11. زه ولګېدم ټوټل به کې 11 الکترون دي په اوټر موشن کې د صرف یو الکترون دی. په اوټر موشن کې څو الکترون دي؟ 1. په 3s1 کې په 3s کې د صرف یو الکترون دی. کله ما دله انرژي ورکړه دله به یو الکترون وځي. اوس دا یو الکترون چې دیس نه ووتو ټیک شو دله ما څومره انرژي ورکړله 496 کیلو جول فار مول. دلته سره ما ساين لیکل پازیټیو. د دې پازیټیو مطلب دا دی چې انرژي ما دی اټم له ورکړې ده. ټیک ده. اوس په دې کې یو بل فاند ځل کې اساسي هغه ریاکشن چې هغه کې مونږ د انوایرمنت انرژي ریاکشن نه ورکو هغه ته موږ څه وایو؟ پرس کې مثلا دوه قسمه ریاکشن کیږي نه. یو ریاکشن انرژي مونږ نه راکړي یو ریاکشن نه مونږ انرژي ورکو. اوس دلته کې د دې اټم نه ځای الکترون وباسمه دله ما انرژي ورکړه انرژي دله ما ورکړه د هغه انرژي په ترو الکترون نه وستو. نو کله چې مونږه انرژي ورکو such type of operation is known as endothermic reaction. څه endothermic. نو ځان سره په پوینټ ټو ریمبر کې یو پوینټ دا ولیکئ چې ionization energy is endothermic process. Ionization energy is endothermic process. دا کوم پروسس دی؟ endothermic. بل لازم second ionization energy. نو second ionization energy به زموږ سره هغه انرژي چې هغه مونږ یو اټم نه ورکړو دغه نه سیکنډ الکترون وباسو. نو اوس په دې کې تاسو دا خبره یاد ساتئ سیکنډ ionization energy به همیشه پر مونږ د کیټاین د لپاره استعمال د چا لپاره؟ اوس ګورئ کیټاین هغې ته چې هغې الریډي یو الکترون لاس کړی الریډي یو الکترون څه کړی؟ لاس کړی. نو ګورئ میګنیشیم دی دله مونږ انرژي ورکړه د یو الکترون لاس کو انرژي له ما څومره ورکړه؟ plus 738 کیلو جول فار مول. 738 کیلو جول فار مول انرژي ما دله ورکړه. د هغې د وجې نه دا خو یو الکترون څه شو؟ ووتو په د پازیټیو چارج راغی. اوس زه دنه بل الکترون وباسم. څه کومه؟ یو الکترون دی زه بل وباسم. نو که تاسو ګورئ دلته کې ما ام جي پازیټیو راغستلی ما تاسو ته وایي ما سیکنډ آینایزیشن انرژي مونږ د چا لپاره استعمالوو؟ د کیټاین دپاره. دا کیټاین ما راغستی دی که نه دنه الریډي یو الکترون په لپاسني ریاکشن کې وتی دی. اوس زه سیکنډ الکترون وباسم چې بل مې ته وباسو دله ما څومره انرژي ورکړه 1405. دا 5 ته 50 دی 1405
50 किलो जूल फॉर मोल एनर्जी 1450 मतलब 1450 किलो जूल पर एनर्जी मतलब د دې ډبل مول ورکړل د دې څه ورکړل ډبل مول ورکړل دا هغه د دې نه سیکنډ الکترون ته شو دي وتر دي نو په دې کې پوینټ ټو ریمبر کې پوینټ ډاون ولیکي چې زموږ سره بس سیکنډ آینایزیشن انرجي از ګریټر دین فرست آینایزیشن انرجي لکه فرست آینایزیشن انرجي دا و سیکنډ دا نو فرست انرجي کوم و سیکنډ آینایزیشن انرجي څه ده سیوا دا ټیک ده وس ګور دا ماده لیکلم د فرست آینایزیشن انرجي کوم څه او لسی د سیکنډ نه و زموږ سره په ګروپ کې او په پیریډ کې د آینایزیشن انرجي سره څه کیږي نو ګورې کله چې موږ په ګروپ کې د ټاپ نه باټم ته راکوزیږو په ګروپ کې څه کوو د ټاپ نه راځو باټم ته نو آینایزیشن انرجي به کمیږي ولې به کمیږي ځکه به کمیږي چې کله تر ټاپ نه باټم ته راځي زموږ سره پیریډ لکه په پیریډ 1 بیا لاندې 2 3 4 5 6 and 7 زموږ سره پیریډ سیوا کیږي مطلب شیرونه سیوا کیږي چې شیل سیوا کیږي نو اوټر موشن ټان د نیوکلیس لرو پرو څه کیږي لری زی چې لری زی زموږ سره نیوکلیر فورس کمیږي نو زموږ سره ډاون د ګروپ آینایزیشن انرجي ځکه کمیږي بل په پیریډ کې فاصله کې همغه د لیفت نه رائټ ته ځو نو شیل کانستنت دی خو الکترون په کې سیوا کیږي نو نیوکلیر فورس په سیوا کیږي اټمونه ورو پرو نزدیکیږي چې نزدیکیږي نو نیوکلیر فورس په سیوا کیږي څومره چې نیوکلیر فورس سیوا کیږي زموږ سره آینایزیشن انرجي څه کیږي خبر سیوا کیږي ټیک شو دلته کې اوس دا خبره ده چې آینایزیشن انرجي is inversely proportional to atomic radius چې atomic radius سیوا کیږي آینایزیشن انرجي به کمیږي بیا آینایزیشن انرجي is directly proportional to nuclear charge چې موږ سره نیوکلیر چارج سیوا کیږي آینایزیشن انرجي به سیوا کیږي او بل آینایزیشن انرجي is inversely proportional to shielding effect چې موږ آینایزیشن انرجي سره سیوا کیږي یا shielding effect څومره کمیږي آینایزیشن انرجي به سیوا کیږي او shielding effect څومره سیوا کیږي نو آینایزیشن انرجي به کمیږي ان شاء الله سبب یا د شیلډینګ افیکټ وي دې پر چا څه کوېسچن زمانه کوي